دلته کې ما څه وکړو دا څونه فلایټس تللي 12 تللي یا 4 تللي ډیټا سره انټر کیبورډ باندې ډیټا انټر کړه دا څونه پیډ سي ډکه دا 12 نه پکې میکسیمم کېږي نه او ډکه ما سهارنۍ کلاس لیدلی دغه نه ځان خلاصوم ما په خیر کې په ریکارډینګ کې راغلی په ریکارډینګ کې راغلی ریکارډینګ سٹارټ وکړه اپ بغیر ریکارډینګ نه غواړي د دې مخکې ګروپ وو خو تقریبا چې د دې 18 کلاس دي شوي او شدل کې ریکارډینګ سٹارټ کړ ته چې راغلی مونږ نه اغست ښه اوس را ډېر دغه ډک شو هوم پینل طرف ته وګورئ هوم پینل باندې زموږ سره ټول څیزونه دي ها ټول ډېر راغله چې مونږ اولنې دا خبره کړې وه پرون کوېسچن مې یاد دي ما چې لیکلی سو تصویر دا سن انکم دی ها نمبر 1 خبره flights to Batkhela in February March February March May ٹھیک ہے چې دې څونه فلایټس دي چې دا دې څونه دي ٹھیک ہے نو ایزي خبره ده ګوره ده نمبر 1 خبره فبروري مارچ او د مې چې کوم دی زموږ چې کوم منیجر دی هغه ته پکار دی چې هغه ته موږ د فروری مارچ او د مې ریکارډ ورکړو ٹھیک ده لیکن سره مانشته کنه فبروري مارچ او مې دې ریکارډ ورکړو نو سیمپل زموږ سره یو فارموله ده موږ وخت یوز کړه څه نو فارموله ده فنکشن نه دی نه پلس موږ ولې ټینګي دلته کې لیکل زو ته کوم دا مې کینسل کو کنټرول زد سکیپ نه سکیپ باندې غیب شو ٹھیک ده دلته کې مو ته لیکل وکړه چې ټوټل فلایټس ټو Batkhela and months of Jan بیا څو مارچ مای ایزی دی کنه څو مو ته کې رااله ایکوال مې ولیکو دا ما دې لپاره کوم چې تاسو جوړ پرې کس پیښه پتا کې نه کړی ٹھیک ہے ګوره Batkhela کوم ځای دا ځای کې کنه ٹھیک ده او Batkhela ته وړاندې خبر په جنوري کې څومره فلایټس دي صحیح ده هغه راواله په موس باندې ځکه کولای شم جنوري میاشت ده او Batkhela ته داخلي صحیح شو به مې څه کړه کلاس ٹھیک شو د څه سره د مارچ چې تاسو مارچ کې داخلي صحیح ده بیا مې سره مې کوم دی دا مې څه کو انټر کو یو فارمولا یوز کوم صحیح ده 19 تر 19 فلایټس څنګه سره تر تلی Batkhela ته تلی صحیح ده ها دلته کې چې کله دا مونږ اکسس کوو کنه زه ته اوس یو بل سیستم هغه یې ذکر چې کله مونږ دا یوز کوو دلته کې فارمولې ته وګورئ په دې ځکه ما کلیک کوم equal to v5 d5 f5 وړاندې هم سره شي تعلیمی ویم چې کوم دی رو ریفرنس دی نو زموږ سره هغه ټوټل سره شي ایکسس شي وزم چې ما تر فارمولې څونه ما یوز کړې پرې شي دا ما ته ښکاري شي ټیلډا بٹن پیژنې ټیلډا ها چې کله مونږ کنټرول پلس ټیلډا بٹن وو دلته کې ته ولیکم ټیلډا ښکاري شي چې ټیلډا څه شي شیپ سره ټیلډا وو this is the ټیلډا صحیح ده هغه شي چې کله کنټرول سره مونږ ټیلډا وو نو سره بدی یو موډ راوړی چې بایګه مونږ د ښکاري چې دا کم رزلټ څنګه راغلی فارمولې ته ورښکاري کنه just control او ټیلډا مو ونه اپ شو صحیح ده دا مونږ ته کله نه ریکوایرمنټس